د پنځه وختمون طریقه څه ده؟ په دې کې رکعتونه څومره دي؟ بیا په دغه رکعتونو کې ډک او تش رکعتونه څومره دي؟ او بیا دغه ډک او تش څه ته وایي؟ مسلمانانو ورونو، په دغه موضوع باندې به در سره ان شاء الله نن دغه مختصره ویډیو شریک کوم، او په دغه ویډیو کې به دغه ټول مسائل د منځ متعلق بیانو. نو ویډیو مکمل وګورئ او د ثواب په نیت د نورو مسلمانانو سره ضرور شیر کړئ. مسلمانانو ورونو، ستاسو په ذهن کې به دغه یو سوال راځي چې قاري صاحب، د دې څه ضرورت و؟ دا رکعتونه او دا ډکه او تش او دا د مونځ مسایل خو هر چاته یادي، خو داسې نه ده مسلمانانو ورونو. د دې پته صرف مونږ ته لګي. په نورو ویډیوګانو کې ما تاسو سره دا خبره شریک کړې وه چې د کمې مسلې زیات تپوس شي او د کمې مسلې ضرورت مونږ زیات محسوس کړو، مونږ په هغې موضوع باندې بیا ویډیو خامخا جوړو. ځکه مونږ سره ډېرې رابطې د بهر ملکونو نه وشوې، د ملک دننه نه وشوې، چې قاري صاحب مونږ ته د مانځه ډک او تش رکعتونه وښایي او د دې ټایم څومره رکعتونه دي او بیا په دې کې ډک او تش څومره دي، او مختلف مسایل به د مونځ باره کې او تپوسونه به یې کول. نو ځکه بیا مونږ په دغه موضوع باندې د ویډیو اراده وکړه چې یو ویډیو جوړه کړو. نو انشاءالله د ټولو خلکو ته به دې فایده ورسیږي، ټول خلک به وګوري، چې چاته یاد وي هغې به دوباره واوري، او که چاته نه دي یاد نو هغې به زده کړه وکړي د دې نه. نو د ثواب په نیت د نورو مسلمانانو سره شیر کړئ. کیدای شي چاته دغه مسایل مشکل وي یا نه وي ورته یاد، او ستاسو د دغه شیر کولو په وجه باندې هغه ویډیو هغې ته ورسیږي او زده یې کړي، د هغې مونځ ټیک شي، د هغې دغه مسایل ټیک شي. نو انشاءالله په دې ثواب کې به ورسره تاسو پوره پوره شریک کړي، او الله به درته پوره پوره اجرونه درکړي انشاءالله. نو شروع کوو د رکعتونو، چې د مونځونو رکعتونه څومره دي. د ټول نه مخکې به د سحر د مونځ نه شروع کړو. د سحر د مونځ مسلمانانو ورونو څلور رکعته دي. په دې څلورو رکعتونو کې بیا څلور واړه ډک دي، په دې کې بیا دوه سنت دي او دوه فرض دي. اولنی دوه چې دي هغه سنت دي، کم چې د امام او د جمع نه مونږ مخکې کوو دې ته وایي سنت. او بیا دا څلور واړه رکعتونه چې څنګه ما تاسو ویل چې دا ډک دي، بیا په دې ډکو کې د ډکو رکعتونو خاصیت دا دی چې په ډکو رکعتونو کې به سورت وایو. دا مسله یاد کړئ چې ډک او تش وایي څه ته. ډک رکعتونه هغه دي چې باغې کې به مونږ سورت وایو، او تش رکعتونه هغه دي چې باغې کې به مونږ سورت نه وایو. ولد ضالین پورې به وایو بس، نور به رکوع ته ځو. ډک رکعتونه هغه دي بیا چې په دې کې به مونږ سوره اخلاص یا سوره کوثر یا سوره کافرون یا سوره نصر، چې څومره سورتونه تاسو یاد دي، دا چې پکې ویل کېږي نو دې ته وایي ډک رکعتونه. نو څلور رکعته د سحر د مونځ، په دې کې اولنی دوه چې دي دا سنت دي، بیا دوه ورپسې چې کوم د امام سره مونږ په جمع باندې کوو دا فرض دي، دې ته فرض رکعتونه وایي. نو سحر څلور رکعته دي، څلور واړه ډک دي، په دې کې اولنی دوه سنت دي او وروستنی دوه چې دي فرض دي. د سحر د مونځ مسله انشاءالله چې تاسو به زده کړې وي. ورپسې د ماسپښین مونځ دی. د ماسپښین د مونځ د ټول نه مخکې لس رکعتونه دي، او دغه لس واړه چې دي په دې کې بیا څلور اولنی څلور چې دي دا سنت دي او ټول ډک دي، په ټولو کې به سورتونه وایي. ورپسې څلور چې دي هغه فرض دي چې کوم د امام صاحب سره مونږ په جمع باندې کوو، په هغې کې اولنی دوه چې دي هغه ډک دي او وروستنی دوه چې دي هغه تش دي. یعنی په اولنی ډکو کې به امام صاحب سورت وایي، او که چېرته ځان ته ته مونځ کې منفرد انفرادي مونځ کې، نو بیا به تم پکې سورتونه وای، او په اخرنی دوه رکعتونو کې به سورت نه وای. ولد ضالین پورې به وای، او کله چې د څلور رکعته پوره کړه بیا به سلام واړی. نو دا د ماسپښین څلور فرض شو. بیا ورپسې دوه رکعته نور سنت دي، هغه سنت هغه هم ډک دي، په هغې کې به سورت ویلی کېږي. نو د ماسپښین لس رکعته دي، په لس رکعتونو کې اولنی څلور چې دي دا سنت دي، ورپسې څلور فرض دي، بیا ورپسې اخرنی دوه بیا سنت دي. دا به ان شاء الله تاسو زده کړی وي. ورپسې بیا د مازیګر مونځ دی. د مازیګر هم څلور رکعتونه دي، په دې کې اولنی دوه چې دي ډک دي، اخرنی دوه تش دي. ډک او تش ما تاسو ویلي چې په اولنی دوه کې به سورت وي، او په اخرنی دوه کې به سورت نه وي. ولد ضالین پورې به وي، او بیا به ښکته شي. بیا ورپسې د ماښام مونځ دی. د ماښام مونځ کې پنځه رکعتونه دي، په دې پنځو کې اولنی درې چې دي دا فرض دي، اخرنی دوه چې دي دا سنت دي. په دې اولنی دریو کې بیا اولنی دوه رکعتونه چې دي دا ډک دي، په دې کې به سورت وایي. که امام صاحب وي نو هغه به هم سورت وایي، او که انفرادي مونځ کې منفرد دي نو بیا هم پکې ته سورت وایي. صحیح شو. اخیرنی یو رکعت چې دی امام صاحب پکې خاموش ولاړ وي، نو په دې کې سورت نشته. ولد ضالین پورې به وي، رکوع ته به لاړ شي، خپل مونځ به پوره کړي. صحیح شو. نو د ماښام پنځه رکعته دي، اولنی درې چې دي دا فرض دي، اخیرنی دوه سنت دي. اولنی
درې ما تاسو بیان کړی چې څنګه به کوي اخرنی دوه سنت یا دوه ډک کوي او دغه د ماخام شو ورپسې د ماسوتن نه رکعاتونه دي ښا په دې نه هو کې بیا مسله زکه ښا اول سلور چې دي دا فرض دي بیا ورپسې دوه چې دي دا سنت دي بیا ورپسې چې کم درې رکعاتونه دي دا ویتر دي کم چې موږ تاسو عام زبان کې ورته ویتر واجب وای دا ویتر دي خدا به څنګه کولنی سلور اولنی سلور چې کم فرض دي په دې کې اولنی دوه چې دي دا ډک دي او اخرنی دوه چې دي دا فرض د غدي تش دي په اولنی دوه کې به صورت وایو په اخرنی دوه کې به صورت نه وایو ول دوالینه پوری بو وایو بس رکو ته بلار شو صحیح شو فرض شو ورپسې دوه سنت دي دوه ډک دي صورت به پکې وای ورپسې بیا درې رکعات ویتر دي ویتر ټول ډک دي ها په درې وړو رکعاتونو کې به صورت وایي خو ویتر به څنګه کو اولنی رکعت به هم ډکوي دویم رکعت به هم ډکوي التحیات دې چویلا بیا به پاسه درود شریف وای اللهم صل وای بیا پاسه او بیا به سوره فاتحه شروع کی ولضالین بیا به سوره وې سوره نه بعد بیا الله اکبر بو وې او اللهم ان به شروع کی اغه نه پسته بیا رکوع ته لاړ شي بیا به د غرنګي ساوي تر هم مکمل شي نو امید ده ان شاء الله چې برکاتونو به پوره شوي او که څوک نه یې پوینو دغه ویډیو بار بار وګورئ پوی بشي او بیا هم که څه مسله وه صدغونو ان شاء الله مو سره رابطه کولای شي مونږ به تاسو دغه مسلې ان شاء الله حل کوو د الله په فضل سره او ان شاء الله د مانځ په باره کې چې نور څومره مسایل دي او پر روانو ویډیوګانو کې بیا تاسو سره شریکو تر هغه دمه پورې مونږ ته اجازه راکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته